السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن مونږ یو نوې پلی لسٹ بلم سٹارٹ کوو په چینل کې دا غي مطلب دا دی چې کوم زموږ د امازون سیل سنټرل دی سیل سنټرل مطلب دا دی چې کوم په امازون کې اکاؤنٹ جوړ کو کوم شاپ په کوم کریئیټ کو دا غي کې څومره آپشنز دي هغه کې کوم کوم آپشن موږ د پاره ضروری دي کوم موږ یوز کوو دا کوم څه مطلب دی نو دا دې باره کې په دې کې مختصر یو سو ویډیوز موږ ریکارډ کو چې تاسو په سیل سنټرل کې کوم ضروری چیزونه دي په دې باندې پوه شئ هو اوس تاسو ته پته پلال زموږ دا پروډکټ هانټینګ چې کوم پیډ ټولز دي کی په دا جنگل سکاوټ د هیلیم 10 دی دا زموږ روان دي دا شانتا لسټینګ او شپمنټ پلان چې کوم دی نو دا موږ په سیل سنټرل کې کریټ کوو نو دا ام تاسو کور کیږي دا لسټینګ او شپمنټ پلان چې کوم دی دا ام تاسو کور کیږي او دا موږ په سیل سنټرل کې کوو او دا شانتا د سیل سنټرل چې کوم ډیش بورډ دی او په دې کې څومره آپشنز دي نو هغه هم تاسو کلیر شي یا موږ په دې کې چایلډ ایکسس کریټ کوو دا شانتا چې کوم ضروری چیزونه دي یا زموږ په اکاونټ کې سم مسله راځي او موږ ته څنګه پته لګي کوم ځینې به موږ چې کوو نو دا شانتا د سیل سنټرل چې مختلف آپشنز دي نو دا شانتا کیټالاګ دی په کیټالاګ کې ځان لک آپشنز دي په دې کې موږ ګورو چې کوم ضروری آپشن دی هغه به موږ ګورو چې هغه باندې ځان پوه کو دا شانتا انوینټری دا بیا پرایس ته په انوینټری کې خپل آپشن دی په پرایس کې خپل دی بیا اډرز دی بیا ایڈورټایزینګ دی چې کوم ایڈورټایزینګ دی په دې کې کوم کوم قسمونه دي به موږ وایو بیا چې کوم د دې پی پی سی والا ځان له آپشن دی ایڈورټایزمنت چې کوم موږ په امازون کې کوو دا غي به موږ ځان له پلی لیست جوړو ځکه چې هغه ځان لغټ ټاپک دی بیا دا شانتا چې کوم سٹور دی دا گروت دی بیا رپورټس دی بیا پرفارمنس دی دا شانتا چې سم پارتنر نتورک دی یا بی ٹو بی دی یا لرن دی او دا شان چې په دې کې دا کم سیټینګ دی په سیټینګ کې بیا مختلف آپشنز دی په دې کې مونږه چایلډ ایکسس دلته کریټ کوو په دې کې بل اوس مونږه دا یو آپشن ویلې مو دا شپینګ سیټینګ چې کوم دا مونږ لک ډیر ویلو د ایزی شپ او سیلف شپ د پاره نو په دې کې دا مختلف آپشنز دي نو مونږ په دې باندې ځان پوه کوو دا شان ته د کې دا مارکیټ پلیسز دي تاسو په دې کې به اډ کولای شئ دلته مارکیټ پلیسز مختلف مارکیټ پلیسز تاسو اډ کولای شئ دا شان ته چې کوم دی اډرس دی دا بیسٹ سیلس کوم دی دا بایر میسیجز دی بے بای باکس وننگ دی دا شان ټوټل پرایس دی او بده کې څومره رپورټس دی ک فار ایگزامپل هغه د هیلث باره کې دی د رپورټس باره کې دی گروث باره کې دی دا شان د اکاؤنٹ هیلث باره کې دی نو موږ هغه ټولر سره چې کو هغه ګور چې آیا موږ زموږ د اکاؤنٹ هیلث څه کوم دی هغه موږ تاسو په ترګه چې اکاؤنٹ کې موږ سو وایلیشن کې خراب دی یا نور څه داسې ایشوز راځي او دا غي چې کوم یا مطلب زموږ آرڈر لیٹ ورسی یا نور موږ آرڈر چاته کینسل کو یا نور داسې کوم ایشوز راځي د سیل سنټرل سم ریلیټډ نو هغه به موږ په دې دلته وایو په دې سیل سنټرل کې چې څومره ویډیوز دي شان د آرڈرز چې کوم دي دا شاته انوینټریز چې کوم دي بیا دا شپمنټ او لسټینګ د دې چې کوم آپشنز دي هغه دلته راشي خو سب موږ په دې سیل لسټینګ او شپمنټ پلان چې کوم سیریز موږ سٹارټ کړي سب په دغه کې اتوماتیک زموږ کلیئر شي نو سب پوینټس به زموږ هلته کلیئر شي او سب موږ په دې سیل سنټرل کې ځان پوه کو چې سیل سنټرل کې کوم آپشنز دي د امازون چې کوم سیل سنټرل د هغه ډېر زیات سمپل دی د نورو په نسبت باندې او دا ډېر اسان هغه جوړ کړی دی ډېر فرینډلی دی عام قسم کې پوهېږي او بالکل سمپل دی په دې کې دومره ګران څه نشته دی نو دا شانته تاسو ته په بعض چیزونو په دې کې پته ده چې موږ پروډکټ اډ کوو نو پروډکټ موږ په کم کم طریقه اډ کوو څو طریقو سره پروډکټ موږ اډ کولی شو نو هغه تاسو ته پته لګي دا شانته انوینټری کې چې کوم دی بیا دا منیج انوینټری دا شانته ای بی ای والا آپشن دی په دې کې چې څومره آپشنز دي د ګلوبل سیلنګ دی دې څه مطلب دی دا منیج ای بی ای شپمنټس دي دا د څومره آپشنز دي په دې باندې ومنګه بیا خبره کوو دا شان رپورټ دی ګروت دی دا تاسو ته موي په دې کې بعض داسې آپشنز دي چې هغه په ټول عمر کې زموږ ضرورت رانی شي موږ یوز نکو خو بیا هم چې کوم ضروری دي په هغه باندې موږ ځان پوه کوو تاسو په دې باندې پوه شو مارکیټ پلیسز دا شانته دې سیټینګ چې کوم دی چې کوم د بایر میسیجز راځي یا په دې کې موږ چې کوم تاسو اوس فار ایگزامپل ناشې په سعودي یا دوبۍ کې او تاسو اکاؤنٹ جوړ کړی یا د یو ایس نه تاسو جوړ کړی یا هم د یو کې نه جوړ کړی تاسو په پاکستان کې څوک اټ کوي افغانستان کې به تاسو څنګه اټ کوئ یا مطلب تاسو دلته کار کوي هلته به څنګه اټ کوئ نو موږ به وایو چې چایلډ ایکسس موږ د پاکستان نه څنګه کریئیټ کوو یا به د سعودي دوبۍ نه څنګه کریئیټ کوو یا به موږ دغه شانته د یو کې نه څنګه کریئیټ کوو نو دغه لږ ډیر بدل دی د ریکوایرمنٹ لږ ډیر بدل دی نو دا به زه تاسو ته وکم تاسو به ان شاء الله په دې باندې کلیئر شي نو چې کوم ستاسو لپاره ضروری آپشنز هغه به تاسو یوز کوئ چې کوم بعض داسې آپشنز دي چې هغه ته زموږ په ټول عمر کې ضرورت رانه شي هغه موږ نه کوو نو څومره رپورټس دي یا دا ګروت دی دا شان سٹور دی ایڈورټایزمنٹ دی په دې کې څومره آپشنز دي دا به ټول زه په تاسو په دې باندې پوه کوم نو زموږ به تاسو ته پته لګي چې سل په لاله پلی لیست روان دی د دې چې کوم پروډکټ لسټینګ او شپمنټ پلان دی او دا شانته پروډکټ هانټینګ چې کوم پیډ ټولز دي پروډکټ هانټینګ پری ټولز موږ ویل او زمونږ صرف لک ټاپکس پاتې دي بس بلګری معلومات کې چې کله زمونږ کورس کمپلیټ کیږي نو دغه زمونږ ډېر کم ټاپکس دي چې هغه پاتې دي نو ان شاء الله دا ټول ټاپکس باندې ځان له ځان له چپټر ځان له ځان له پلی لیست تیار شو چې تاسو بیا ګوري بار بار ګوري ویډیوز دومره لینت نه دي شارټ ویډیوز دي او تاسو ټول ته دا غوښه پوره پاتې کیږي خو په اسانۍ سره ساده پښتو کې تاسو په اسانۍ سره ځان پوه کولای شئ
نو دا ویډیو چې ما تاسو کوم ترتیب شرکل دا د امازون بیسیک کنسپټ چې امازون چې شته په دې سو ویډیوز کې موږ اکسپلین کړل دا شانت به امازون کې بکم تر غو سره من کار کول شو به دا غي چې کوم پری ایکستنشن او ټولز دي تاسو هغه بیا کته شي په هغه باندې تاسو پریکټس کول شي تاسو په الله صفائی کې دي شي تاسو نه ساده امازون عادت کې دي شي بیا موږ دا سل سنټرل کې ویډیوز به بیا راځي دي کې باز پلی لیست کې یو نیمه ویډیو راځي دا شانت موږ مختلف ځین نه اکاونټ کریټ کوو هغه موږ وایو بیک اکاونټ کې سب پرابلمز راځي هغه موږ څنګه حل کوو اکاونټ کې دا چې روزانه پرابلم نه راځي چې تاسو موږ نه وایلیشن شي باز اکاونټ کې زموږ نه ټول عمر کې سم وایلیشن سم نشي او خسای رواني خو بیا هم چې خبر راشي هغه موږ څنګه هندل کوو خصوصا په ډراپ شپینګ کې اکثر زموږ ایشوز راځي بیا دا شانت پروډکټ سورسینګ دی پرام علی بابا نو دا تاسو کته شي بده کې صرف دوه ویډیوز د سړي چغړې ضروري دی تاسو سره شیر کوم بل ان کوټرم سکم دی هغه ته پاره موږ ټایم ونی سوځه په ټیک ټاک کې تاسو سره شیر کوم کوم کې ان کوټرم زموږه ایکسپلین کړو دا شان بیا تاسو سره ما دا پروډکټ سکم کرایټیریا و د مختلف مارکیټ پلیس د پر تاسو دا بیا چینج کول را چینج کول شي دا به موږ خیر دی دا کوم چې پیډ ټولز دی بده کې به موږ دا کرایټیریا اچو خو دې کې بیا موږ چینج کول را چینج کول چې کوم ته پروډکټ په کومې طریقې سره موږ د هول سیل د پاره به څنګه ګورو ډراپ شپینګ د پاره به څنګه ګورو د پرایویټ لیبل د پاره به څنګه ګورو او دغه شانت چې بیا کم دی موږ پروډکټ څنګه لیست کوو چې موږ کله پروډکټ پیدا کوو د ځان د پاره نو هغه به موږ څنګه لیست کوو هغه د پاره موږ سره کم آپشنز دي هغه پروډکټ به موږ د کم ځای نه اخلو په ډراپ شپینګ کې به د کم ځای نه اخلو هول سیل کې به د کم ځای نه اخلو او دغه شانت پرایویټ لیبل کې هغه پروډکټ موږ د کم ځای نه اخلو او بیا دغه شانت کم دی د ټولز دي نو ټولز کې به کم ضروری هم ټولز کم دي چې ډیر زیات یوز کیږي کی پدا جنگل سکاوټ دی هیلم 10 دی نو د دې استعمال چې څنګه زه به تاسو په دې پوه کم د دې نه پس چې کوم دا سلس دلته بل پلی لیست سټیټ شي سلس سنټرل نو هغه به په دې باندې چې امازون کې چې کوم منګ شاپ جوړ کو پاغه کې چې کوم آپشنز دي مختلف هغه څه څه کار دی موږ به پاغه باندې ځان پوه کو نو تاسو به دا پلی لیست کوم دی د دې پورې دا ټاپکس کور شي نو یو څو زوري ټاپکس کوم دی کاغه د پی پی سی متعلق دی د غشان ته ال ال سی متعلق دی د دې باندې به موږ ډیټیل ډیسکشن کو چې دا تاسو ته صحیح پته ولګي چې دا چیزونه څنګه دي څنګه کریټ کیږي او څنګه به دا موږ جوړو څنګه به دې باندې کار کوو دغه شانت بیا ضروری کنسپټ په امازون کې نور راځي هغه ته وایي ټریډ مارک پیټنٹ دا شانت برینڈ رجسٹری چې کوم دا نو موږ به دا ګورو چې موږ به څنګه ټریډ مارک رجسٹر کوو څنګه به پیټنٹ چک کوو دا ضروری چې تاسو سره د دې لپاره بیسک کنسپټ راشي ډیر ملګری دا دي چې هغه سکتلې دي او بس پروډکټ لیست کلی باز ملګرو وير هوس ته سامان هم لګلې و دا چا چې کوم لیست هغه په سرچ کې نه راځي دا چا هغه انیکټیو دي نو هغه وجه دا چې هغه سره پورو دا چیز بره کې نالج نه او بس صرف مخکې سټپ اغېسته نو بیا پساوی نو تاسو کوشش کوئ خیر دې په لرننګ کې د تاسو یو میش سیوا ولګی تاسو یو میش لرننګ وکي دوه میش لرننګ وکي درې میش لرننګ وکي امازون کو کم کسان داسې ډیر زیاته جلدی کې امازون دا غیده پارنه دی په امازون کې ډیر زیات صبر کوي تاسو سامان چې راځي باغه باندې په پورو ټایم لګي دوه میش درې میش تاسو سامان چې ور هوس ته چې باغه کې ټایم لګي تاسو دا شام په پراډ کانټینګ کې ټایم لګي به چې کم ځینه خلې په هغه کې ټایم لګي به په شپمنټ کې ټایم لګي نو دې چیزون ته باخه پورو دا صبر کار دې کم کسان جلدی کې چې بس په یو اپ تک یا په یو میش کې دا ټول کورس کور شو دا غینه پس په یو میش کې هغه په یو هفته کې یا په دوه هفتو کې هغه خپل پروډکټ امازون ته ولېږي او هغه بزنس سٹارټ شي نو دا داسې طریقه نه ده مونږ چې کله سټون سره کورس وکړو یا امازون ورته یاد کوو بیا هغه مونږ په انټرنشپ کې اچو په انټرنشپ کې د دې وجه واچو چې کم کسان پریکټیکل کار کوي چې دا هغه سره کار وکړي چې ډراپ شپینګ څنګه پریکټیکل کیږي هول سیل څنګه پریکټیکل کیږي پرایویټ لیبل څنګه پریکټیکل کیږي نو درې سلور میش ته هغه په هغه چیز باندې پریکټس وکړي بیا د هغه نه پس هغه ته پته ولېږي چې زه دومره قابل شوم چې خپل بزنس سٹارټ کولای شم نو باز داسې ملګری چې هغه یو نیمه ویډیو په یوټیوب کې کتلې او ډایرک خپل کار سٹارټ کړل او بیا وروسته دا ځان په ساو کړل چې دا غي سهل نه نو تاسو ټول ته دار درخواست دی چې خیر دې په لرننګ باندې تاسو ټایم لګي تاسو ته پری خه کوالټي کنټینټ ملاويږي خو په کې هر څه ځان لیکلای کیږي هر څه خپل پلی لیست نو تاسو دا غي نه هیلپ واخلئ کنه او بیا چې کله کنټینټ پوره شي تاسو پوره پوه شئ پوره نالج د سر راشي دا غي نه پس بیا تاسو خپل باندې پته لګي چې زه کولای شم چې تاسو ته د سبا لري کې پته نه یو تاسو مخکې سټپ وکړئ نو خامخا داسې ډیر زیات چانس ده چې تاسو نقصان وکړئ نو غي نه خدا ده چې تاسو پوره ول نالج حاصل کړئ بیا امازون چې کوم دی د ویډیوز نه دومره نه یادېږي په ویډیوز کې صرف تاسو ته یو ډایرکشن ملاويږي تاسو ته یو انفارمیشن دا چیز بار کې راځي خو خبره ده چې تاسو بیا د دې یو کس سره کینئ چې هغه پریکټیکل هغه چیزونه کوي هغه تاسو ته وخی چې دا چیز زه کوم پریکټیکل دا داسې کیږي دا پروډکټ زګورم دا پروډکټ بګورم دا بنو ګورم په دې پروډکټ کې دا مسله ده د دې کس نه پروډکټ اخلم د دې نه به نه اخلم ځکه چې بده کې بیا تاسو سره ډیر زیات رسټو د دې کارو شي چې هغه ټیک تاسو نه کوي مطلب پروډکټ د غلط کس نه واخلي یا نور تاسو سورسینګ په غلط طریقو کې یا لیست جوړوي په لیست کې تاسو نه څه غلطي وشي نو بده کې بیا رسټو ډیر مسله راځي نو ټول تاسو ما ده درخواست چې تاسو تادیمه کوي او چې کم کسان د کم ځینم کورس کې تاسو کوشش کوئ د ځان د چا د دې کس
وګوري چې هغه کار کوي د مخکنه ځان دا غي سره ایڈجسٹ کوي ځکه چې په امازون کې نوې نوې ایئر سره راځي او تاسو ته په روزانه نوې ایئر سره یادېږي نو مطلب دا دی چې داسې نه ده چې هر چاته یې پوره ورځي ایئر سره ځکه دا ټکنالوژي د ورځ په ورځ باندې اپډیټ کیږي ورځ په ورځ باندې نوې نوې چیزونه ایکسپلور کیږي نوې نوې چیزونه راځي بده کې نو تاسو به د دې لپاره ځان تیار ساتئ ځان به اپډیټ ساتئ په هر څه کې نو انشاءالله چې کوم زموږ دا نیکس دا درې پلے لسټ پلان روان دي یو د لسټنګ او شپمنټ پلان دی یو د پروډکټ هانټنګ دا ټول سکم دی یو دا سیل سنټرل والا دا مازه که تاسو سره دا درې پلے لسټ سٹارټ کړی چې د باز ملګری و چې بس لس منټه ویډیو د پکاره چې موږ سره دوا یا درې ویډیوز راځي چې موږ دا غن خپل خپل پیدا خو نو موږ تاسو لپاره کوشش کوو چې ټایم و وس او ویډیو تاسو لپاره ریکارډ کوو دا زموږ چې کم پلے زموږ چې کم پلے لسټ روان دي زه هم چې دا زر تر زر کور شي او تاسو په دې باندې به سنا خپل اکاونټ جوړ کړئ پریکټیکل لګ ډیر کارو کوي او بیا په امازون کې خپل بزنس سٹارټ کړئ نو ان شاء الله چې بده کې کم ټاپکس دی هغه بیا مخکې ایکسپلین کوو.